ها نو دا سوغو تاسو په جندو دا علاقہ مو په جندو تا ابدار ها ابدار ابدار د تاسو وی چې کافی در کوم صدر کوم چې چمک ها اغل چمک ورو تا ته چې تزا سپاری تا تو غیر دنه بوز دوته आवाज پاتې شوی تا आवाज پاتې شوی وی بیا ته کوړ تلاړې کنه سپاری تلاړې سپاری او بیا تاسو کیمرا کې واپس سپاری نه او دا تا سوار خور دی وکسو دی بدا خور میوا خطا نمش روا